الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جنت طرف سفر او د جنتیانو او د جنت صفات بیانې دو په دې غرض او مقصد سره، یو خو علم ډیرول او دویم شوق که په زړه کې پیدا شي نو یو مسلمان به عمل له زور ورکي. دغې دپاره دا مبارک درسونه وو، دا مبارکه سلسله د دې درسونه وه. په آخرني درس کې مونږ یو څو خبرې بیان کړې وې. یو دا چې د جنتیانو خوراک بسی، او دغه شان د جنتیانو څښاک بسی، او دوی چې دا خوراک وکي یا څښاک وکي نو دغه دا غید و تو لار او دا غید ختمی دو لار سده دا مسئلی بین شیوی. نن با انشاءاللہ دا جنتیانو لباس او دا جنتیانو بستری او پالنگونا او دا جنتیانو کالی او بیا دا آغ نویانو تذکیره چې هغه د جنتیانو انتظار کوي. امام ابن القیم رحمه الله فصل راوړی دی، فصل فی لباس اهل الجنه. دا فصل دی په بیان د جنتیانو په لباس کې چې د هغوی جامه به څنګه وي. حاصل ده چې د هغوی جامه به د ریخمو وي او په سر به تاجونه پراته، او په هغه تاجونو کې به ملغلري، او د دوی دا کپړې به نه زړېږي او نه به خرابېږي او نه به ګنده کېږي. نو امام ابن القیم رحمه الله وی وهم الملوک علی الأسرة فوقها تیک الرؤوس مرصع التیجانی. وهم الملوك وهم الملوك جنتيان باچايان دي على الأسرة ناس بتختنو باندي فوق هاتيك الرؤوس او دي بسرونو لپاسبا مرصع التیجانی تاجونه بی چې هغه به د غمونه او د ملغلرو نه جوړ شوي. دلته دا فایده بیان شو چې جنتیانو په سرونو باندې به تاجونه وي، او دا حدیث کې راغلی دی امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی. په هغې کې دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې کله جنتی جنت ته ننوځي فیعطى الملك بيمينه، نو فیعطى الملك بيمينه الله بوله دا بادشاهي ورکي په ښي لاس کې، په ګس لاس کې بوله همیشوالی ورکي، یعنی همیشه به وي په جنت کې. ویوضع على رأسه تاج الوقار، او د ده په سر باندې به یو عزتمند تاج کېښودی شي. نو په دې شعر کې اشاره ده دغه خبرې ته. ولباسهم من سندس خضر ومن استبرق نوعان معروفان. جامه و لباس به د هغوی د نرو ریخمو نه وي. سندس، سندس په عربۍ کې نرو ریخمو ته وایي، او خضر تک شنه به وي، استبرق او د پیړو ریخمو نه به وي. نوعانی معروفانی دغه دو قسمه وی مشهور لباس ته دغه وی لباس ته ریخمو رنگ بشینی نری ریخم
او پیل ریخم د دې تذکر الله سبحانه وتعالی په قرآن کې کړې ده. دې آیت ته اشاره کوي الله په قرآن کې په سورة الكهف کې ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق أغندي بدوي لباس خضرا شن من سندس تنروري خمونة واستبرق أو دبيلوري خمونة والسورة فاتر كاللوي ولباسهم فيها حرير او د جنتیانو لباس شیرین هغه به د دریخم وي. سورة الدخان کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده یلبسون من سندس و استبرق متقابلین. رنگ به وی شینی د قرآن کې تذکره شوې ده چې رنگ به شینی. دا خبره یې د ساتئ چې په رنګونو کې ښایسته رنګ هغه شین رنګ دی او په لباس کې نرم لباس چې مزید اغوستی کېږي هغه د ریخمو لباس دی. خدا ناشنا ریخم دی ځکه څه وایي ما ذاک من دود بنا من فوقه تلک البیوت وعاد ذا طیران. دغه ریخم به د چینجي نه نهیې راوتي هغه چینجي چې د پاسه به کوټه جوړه شي چی دے چھتا وانا لوزی زکر چی دنیا داری خم چلی داری و خاص قسم چنجی نروزی او پاگی لپاس ایک کوٹا جوڑا کلی خاص زی جوڑ کلی چھتی بھی جوڑ کلی چی دوی وانا لوزی یا جال پی لگے دلی یا بل سی پی لگا ولی نو دا اغری خم ندی چی دا بدا دا چنجی نروزی او بیا کلا ولا نسجت علی المنوال نس جثيابنا بالقطن والكتان. دغ شان ندوي يعني اغر يخمد الدنيا دغ يخمد بشان ندي او ناغ جور شوي دي بما كوبان دي بشان دا اغ جامو زمنگا چي جوري گي دا مالو چونا او دي سنور لباس تا پا دغ تاريخ من دي ندي جور شوي سنگ چي دا دنیا دا لباس جوري گي بلکه دا خاص لباس ده دا جوڑ شوه دا جنت دا ونو نده او دا جنت دا ونو دا غسانگو نده دیسی تذکره سا مخ که شیوه که نو شیوه او دی دست شیوه که چیر دوی لباس بسنگ جوڑه نو لباس دا دوی دیسی نده لکسنگ چیر دنیا داده حلل تشق ثمارها عنها فتبدو كالرياط بأحسن الألوان. دوی دا جامع او دوی دا کپڑی جوڑی شوی دی دا سنکل چی دا میوی وشلیک دا جنت ونو دا غیر جوڑی شوی خیست لباس و خیست جوڑی کر ریاطی پشان دا سادر یا دا شین سادر بی احسن الالوالی پا خیستر انگونو که دوی دا لباس ده بید و خدر ثم صفر ثم حمر شبهت بشقائق نعمانی سپین و شین و زیر و سر پشان دا آغ گل چا غیت شقائق نعمانوی شقائق جمع ده شقیقه ده ده خاص قسم سور گل لی دیر خیسته گل و خیسته رنگی ده نو تشبیه ده غیسه ده ورکره ده اغا گل پشن خیسته خیسته لی باسونه بیده دویه ده اغا رنگ پشن شقائق نعمان و تبدیوی چه ده کس ترشه و نعمان ابن المنذر او ده اغا ده دی گل سر دیر محبتو او خلکو ته امر کرده و چه ده دی بخیال ساته یو دیتا با نقصان نرسوی نذکر دی نسبت اغتا کی شقائق النعمان. دلتا یو فائده دا ساتوی ولی دا جنتیانو لباس شین دی نو آغا دا من مخکم دی خبری تا اشاره کردی در سونو کی پرنگونو کی خیست رنگ شین دی دوی مده چی دی شین رنگ سر دا انسان نظر تا سکون ملاویگی او دی سر انسان دا نظر یو پارامش یو دا زلو سر خوشحالش او دا خوازیه دا همیشه دا انسانان زور کی
وي چرته باغچه ته یا باغ ته نوزو وي چرته پټی ته نوزو چرته پروګرام نه کوو داسې شنه علاقې هلته به ورشو دا د انسانانو طبیعت ته هغه ځای ته ډېر ورځي ولې ځکه چې هلته د سترګو ته یو خاص قسم سکون میلاویږي لکه دلته د سعودي عرب دا ځمکه چې ده نو دا شنه ونې او شنې ونې او شنه بوټي دا به تا ته نه میلاویږي د انسان دا سترګې مې ستړي ستړي غونته کي په ملک کې زموږ په علاقو کې هر طرف ته چې ګوري نو شنه غرونه شنې ونې بوټي قبلې ښایسته ښایسته نظارې نو د انسان د دماغ به سره تازه شي پرې شي او دا سترګې هم په ارام شي او ځکه دا فایده یې د ساتي د هغه ځای د خلکو نظرونه هغه زر نه خرابېږي او د دې ځای د خلکو نظر ماشوم به کم عمره به وي هغه به هم چشمې لګولي وجه دا چې دلته شنه بوټي څه داسې څه نشتي بل دا چې الیټونه هم ډېر دي الیټونه هم نظر خرابوي او کمزوری کوي نو هلته که تاسو خیر کړی مشران مشران به وي او هغو چشمې نه استعمالوي نو ځکه الله سبحانه وتعالی د جنتیانو د لباس چې دی دا په کم رنګ کې ورکړی دی په شین رنګ کې لا تقبل الدنس المقرب للبلا ما للبلا ابدا بهن يداني ودغ لباس با نقبل خيره اغ خيره چدا جامع زلي ما للبلا ابدا بهن يداني د زړوالي استاقت نرسي په دغه جامو باندې او دې کې اشاره ده یو حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا خبره کړې ده په صحیح مسلم کې دا حدیث ده چې څوک جنت ته ننوتو همیشه به په نعمتونو کې خفه کیږي به نه لا تبلا ثیابه جامې به نه زړیږي ولا یفنا شبابه او نه به ځواني ختمیږي ونصیف احداهن وهو خمارها ليست له الدنيا من الأثمان او لوپټه د یوې حورې د جنت نصیف د لوپټې ته وایي خمارها وایي دا پړونې دی د هغې لوپټه د یوې حورې د جنت چې دا پړونې دی د هغې ليست له الدنيا من الأثمان په دې دنیا کې د هغې قیمت نشتی او دا خبر رسول صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې کړی ده دا حدیث چې دی نو امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی او په نورو کتابونو کې مشتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د جنت د حورو په سر باندې چې کومه لوپټه ده او صادر دی یا پړونی دی خیر من الدنیا وما فیها دنیا په دنیا کې چې څه دي د هغې نه غوره دی د دنیا د هر څه چې خرڅ کړي د هغې قیمت نشي ادا کولی دا هغه حدیث ته اشاره وکړه دیز کی دا حورو صفات نہ بیانی صفات دس بیانی دا لباس بیانی دا جامو خبر روانا دا لباس خبر دا دا حورو صفات دا حورو سے تفصیلا بیانا اوڑی سبعون من حلل علیها لا سبعون من حلل علیها لا تعو قد طرف عن مخ ورسیقانی او یا جوړی به په دې حوره باندې یوه حوره به اویا جوړی استعمالوي حدیث کې درځي خو د دې سره د دې اویا جوړو سره د هغې د مغ د هغې د پنډۍ مغز بدن نه ښکاري او بار بار موږ دا خبره کوو چې د الله د قدرت په مخ کې دا خبرې هیڅ نه دي د الله د قدرت په مخ کې دا خبرې هیڅ نه دي کله نا کله په دې دنیا کې به ته داسې ښایسته انسان وینې سړی ورته حیران شي او داسې ښایسته زنانه به وینې چې ته به ورته حیران شي د هغې هغه ښایست ته د هغې هغه جمال ته نو چې جنتیانو دپاره الله خاص زنانه پیدا کړي د هغوی به هم څه ښایست وي که نه نو په دوی باندې به یي او یا جوړې او د هغې سره به د دې د پنډۍ د نمغز هغه به ښکاري دومره نازک پوستکی او دومره صفا لكن تراه من وراء ذا كله
مثل الشراب لدى زجاج أواني. خو تبيني أخوة دغ جورونا دي سبتا تخكاري دا دن مغز دي تشبيه تقول لك الشراب چه دا شيشي بلوخي كي براتي الشيشي بلوخي كي دا شراب سنخ كاري سنخ شفاف سنخ صفاء أو وازيخ كاري أو دا يو حديث تا إشارة دا إمام طبراني رحمه الله راوله دي وی دتا با دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دی جنتی تا با دا دی حوری دا پندی دا دن مغز دی سخکاری کما یر الشراب الاحمر فی الزجاجت البیضا لکا سر شراب یا دا سکوس شی سور رنگ کی لکا غچی تا پا یو گلاس کی وروا چه لگی تا کسبین شیشی دن باگی سنخکاری او سمر خیستخکاری دقشان صفا و خیستبخکاری اللہ دی من تنسیب کی لغين بعد فصل الأول فصل في فروشهم وما يتبعوها بدي فصل كده جنتيان وتلاين بيني تدو تلاين بسنجي وما يتبعوها وسجدي تلاين سردي غب يعني والفرش من استبرق قد بطنت ما ظنكم بظهارة لبطاني تلاين ده غيب ده غطوري خموني او دا غطوری خمو دا باطین دا لاندینه طرف دا با دا غطوری خمو نجور شوی نبیتا تاوی ما ظنکم بی ظهارتین لی بیطانی نبیستا سگو مانده چی برا طرف بسنگه یعنی چی لاندی طرفی دا سن جور شوی دا غطوری خمو نا نو چی برا طرف بسنگه خیستی دا غیر اندازه بیتاو لگو کنه او دا خبر اللہ پا قرآن کی کرده پا سورة الرحمن متکئین علی فرش على فرش بطائنها من استبرق اللوي دري به وهلي بديش التلاين وبندي بطائنها من استبرق تداغي لانديني سبد لي خمون جول شوي مرفوعة فوق الأسرة يتكي هو والحبيب بخلوة وأماني پا تختونو لپاس پا تخت لپاس بیا دغا تولائی دا وی پا دی تولائی بانی با دوی ناسی لپاس دنگ دنگ بناسی هو والحبیب بخلوت و امانی دا جنتی بای او دا داغ محبوبا یوازی با دوی ناسی بخلوت یو خوب یوازی سوک بی تنگین و امانی بل پا امن کی بای پا جنت کی اسی را نیشتی نیر دا ختمی دوشتی نیر دا بوداوالیشتی نیره ده غریبیشتی نیره ده بیماریشتی نیره ده شتلکی دوشتی نیره ده دیشتی چه اللہ با نارازی و کرزابی نیره ده دیشتی چه اللہ با عذاب راکی هر سلالو ختم شده که چه اتمنان سوخت امتحان سوخت بوری نو دی او ده ده محبوب او یا چه خزی ده غی سر ده غی محبوب ملگره ابو سر ناسی يتحدثان على الأرائك ما ترى حبين في الخلوات ينتجيان ويو بلسر بخبري كيف بالنقون باندي بناسي نبيتات وي ما ترى حبين في الخلوات ينتجيان نستاسسو جدي چه دو ديس انسانان ناسي چه بيو بالماندي مهيني دي بسنا اشنا جرگي كي ديو بلسر الله سبحانه وتعالى بسورة ياسين كده خبر ذكر كده إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون جنتيان وبدغ رجدير مصروف أي مزيب أخي هم وأزواجهم أغوي أو لغوي ببياني ليوم بلنا مزوغ استوكي ومصروف أي هذا وكم زربية ونمارق ووسائد صفت بلا حسبان او قالنون او تكياغان او بالختون داخل بصفون كي بشمار براتي او الله سبحانه وتعالى دي طرف اشارة كده دي تذكيرة كده كم سورة كده شتم اوريد لي وزرابي ها سورة الغاشية جميع منزكي نوريد لي كبهر كوي ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة تكياغاني
وړه وړه بالښتونه دا به دسې په قطار کې ډېر شی پراتې هغه بېشمار ی د هغې ته پوس مه کوه. د هغې نه بعد فصل راوړی دی فصل فی حلی اهل الجنه، په دې فصل کې د جنتیانو کالی او زیورات بیانوي چې هغه به جوړ شوی د ملغلرو او د زمرودو نه او د سرو زرو بنګړي به یې چولي او کوم ځای پورې چې د انسان د اودس د اوبه رسي د چاردام ده د قضی پورې به دا کالی او ښایست رسي. نو وایي والحلي اصفى لؤلؤ وزبرجد وكذاك أسورة من العقيان. غانا زورات كالي دابا داغوي صفا ملغلري وزبرجد وزمرود بي وكذاك أسورة من العقيان ودغشان بنغلي بي بلاسكلي دا سرو زرو. ما ذاك يختص الإناث وإنما هو للإناث كذاك للذكران. تلا سوچ یو مکو چې دا به زنانو د پاره خاص بلکې دا به چا د پاره وي د زنانو د نارینو د دوانو د پاره وي. دې کې اشاره کړې ده هغه آیت چې الله سبحانه وتعالی په سورة الحج کې راوړی دی يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. الله وي دوی به اچولی کالی او بنگلی من ذهب ولؤلؤا د سرو زرو د ملغلرو نه به جوړ شوی. یو حدیث کې د رضی ناشنا روایت ته امام ترمذی رحمه الله راوړی وی که چرته په جنتیانو کې یو جنتی راښکاره شو او دغه په لاس چې کوم بنګړۍ دی په لاس کړی او دا راښکاره شي نو د دې بنګړي د رڼا د لاسه به د نور رڼا ختم شي. د دې بنګړي د رڼا د لاسه به د څه شي رڼا ختمه شي؟ د نور رڼا به ختمه شي. د حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده. دې ناشنا ویلي دي التاركين لباسه في هذه الدنيا لأجل لباسه بجنان. دا هغه نارینه دي چې پرېښودونکي وو دې لباس لره په دنیا کې د وجه د دینه چې میلاو شو د کوم ځای کې په جنت کې. ګوره په نارینهو باندې په دنیا کې ریخم استعمالول هم حرام دي او سره زر استعمالول ولا هم حرام دي او بنګړي استعمالول ولا حرام دي که هغه د سرو زرو وي او که هغه د سپینو زرو وي. نارینهو لپاره دا حرام دي. دا خو نن سبا ده نام نهاد الکان دا الکان چې ورته وایم سړی وایي اوس څه وکړو اوس وایې به ورته نه والۍ به یې په وکړي والۍ او غاړې ته به امیل پروت وي او هغه لنډ جنګې به یې اچولی چې کوم د دې زنګونانو نمبر یي اوس سړی یو بوشټ به یې اچولی چې هغې پورې د لستوڼي نه وي یو لاس کې وریازو بالله سګرټ ډبې او بل لاس کې موبایل جدا وی ناشنا خلق دا بار ملکونه کی پاتی شوی اڈی روچت خلق تی وی دو دوی زان لبسی و مزاج دی او چی ماو تا وینی و زمانگ دا پینسی صرف دا گیٹو نبری نو با دا با ور بلش دا سنگ تاسو دا پینسی دا گیٹو نبر کڑی دا کم حدیث کی رغلی او دا خو فتنه تی جوڑی گی او دا خو بدیلار بانی زنانه تیری گی او دا خو دا کی گی او دا گی کی گی چرته وای دغه انګریزونه متاثر چې کوم دی ده ته مې ورځ ووایه که نه ستا خو یې له منډه زنګنانو نه بره ورنان دې ښکاري چېرته ده ته وایه نصیحت وکړه دا مټی چې ښکاري اوږې ښکاري ده ته مې ورځ نصیحت وکړه که نه. دا به بازار کې چې جنکو په منځ کې ګرځي د جنکو په شان ده ته مې ورځ نصیحت وکړه چې تا څه قیصه روانه کړې ده. خو چې کله د پیغمبر تابعدار ویني ګیره ډېره اوږدی او پینسی د گیٹو نه بری بس دی به شروع کی گیره پر خو د په کاری خو لکه داسی ده چې سړی به بیا هم سپایی را سپایی کوي وړه کوي او پینسی اوس دومره بره کولو ته څه ضرورت دی دا قیسې به شروع کی. نو کومو مؤمنانو ځوانانو هلکانو چې دا ډول او دا سینګار پرېښودی دی په دنیا کې الله به ورته نصیب کوي به کوم ځای کې
په جنت کې. ځکه حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې سره زر حرام دي زما د امت په نارینهو باندې، حلال دي د چا دپاره؟ زنانو دپاره. ښه نو زنانه خو بې ځان ښایسته کوي چاته؟ خاوند. زه حیران یم د هلک چا چې دې چاته ځان ښایسته کوي، هلک چاته ځان ښایسته کوي چې د والۍ اچولې ده، دا میله اچولې ده، او د لاسبندۍ اچولې ده. څه ناشنا حالات دي. الله دې زموږ د امت په ځوانانو باندې رحم وکړي. موبایل به داسې نیولی دا هلکان چې کوم دي، موبایل به داسې نیولی دا شونډې به راټولې کړي، د شونډو له تصویر وباسي. پلار په ده باندې هم کیدی شي ډزې کړي وي، څوک پیدا شوی دی، هلک پیدا شوی، تصویران وباسي، خپلې شونډې نشر کوي، ویښته به په دې طرف راړولي، کله به داسې راړولي، نو هغه به داسې کوي، هغه به داسې کوي. هلکانو پورې دا کیسې خوند نه کوي. هلک چې څومره زیږي دومره خوند کوي پورې. د ده په مخ باندې ږیره، د ده ساده لباس، د ده پینسې د ګیټو نه بره، د ده درنې خبرې، د ده درون آواز، د ده درون خوی، دا دې جدا کوي د زنانو نه. د څه نه جدا کوي؟ زنانو نه جدا کوي. د هلکانو به نن سبا روان یو، خو به هغه کمیس به هغه یو جوړ کړی، هغه یې تشو کې دننه تلی، بیا کته راوتی ټوټي سره، هغه لباس به اچولی، لاسونه به کاږه وږه نیولي، او که یو ګزار دې ول ورکړو نو بې هوشه به وي. دومره خو نازکي، که یو ګزار دې ول ورکړو نو څه به وي؟ بې هوشه به وي. ځکه چې هغه د زنانو په شان چلونه کوي. اوس زنانه خو کمزوري، په دې زنانو پورې ګوره کمزورتیا خوند کوي. اوس چې داسې زنانه به تا وړي سم سړی، او دا مټې پړسېدلې، او دا د یری نه ورته څه ویلی هم نه شي، شتي به بعضو باندې داسې وړېدلي دي، الله په یو غټې تیار کې اچولي. دا خوند نه کوي په زنانه پورې. زموږ یو ملګری و دلته، و هغه راته خبره کوله، د کلي نه څوک خپله راوستې وه په ویزټو باندې، نو کور کې ایسي خراب وي. ما ته په مخ وایي چې ښځې راته وي د ایسي برابر کړه، ما چې صبر برابر د ایسي برابر کړه برابر وي، راکوزول راته ګران و. څوک ملګری پیدا کړو چې یو ځای راکوز کړو، وایي چې د شپې کور ته راغلم هغه ایسي کته پروت و. ما چې دا چا وي، ښځې راته وي پلانې ښځې راکوز کړی و. ښه تیسې ښځې ویشته، خو دا به د ښځو پورې خوند نه کوي. دا به د ښځو پورې خوند نه کوي. ښځې چې څومره نرمه وي، څومره نازکه وي، دا بدن کې کمزور هم څه اثر نه کوي، خو چې سړی د چلونه شروع کړي نو بیا ده پورې بد ښکاري. دې کې امام ابن القیم رحم الله اشاره دې طرف ته وکړه چې دا لباس د هغه چا دپاره دی چې په دنیا کې ځان د دې نه ساتلی دی. زه تاسو ته یو ناشنا فایده ذکر کړم. بعض علما، اگر که دا قول کمزور دی، بعض علما دا وایي نارینه به ګړۍ نه په لاس کوي. بعض علما فتوا درکړي، ما بخپله دا فتوا کتلې ده په کتابونو کې. وجه یې دا ذکر کوي، وایي نارینه پورې دا خوند نه کوي چې لاس ته ګړۍ پرته ده، دا لاس ساده خوند کوي. وایي اگر که دا فتوا د هغوی څه ده، کمزوري ده. خو دې درجې پورې خبره کړې ده چې نارینه پورې دا ګړۍ هم خوند نه کوي. وایي او ما سمعت بأن حليتهم إلى حيث انتهاء وضوئهم بوزاني. آية تاني دي وريد لي چه زهورات دا جنتيانو با أغزي ترسيگي چه دا ودس وبور ترسيگي. حديث دا بوهر رضي الله عنه، يو پير ودس كو أبو حازم رحمه الله وي كنت خلف أبي هريرة رضي الله عنه، سي مسلم كده حديث. وی زه شاته ولاړم په ابو هريره پسې، وی چرده مې کونو د لاسونه د دغه پورې وینځل د ترخونو پورې. وی ما ورته چې یا ابا هريره، ما هذا الوضوء، دا ته کوم اودس او چردم کې ته په کې ترخونو ته ورسېدې؟ وی ما ته وی چې سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم، ما د خپل خليل نه اورېدلي. خليل کی اشاره چاہتا ہے
رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی دا مؤمن خائص دا با آغازی پوری رسی کمزی پوری چی دا دستا و برسی خو دا بید آغا خپل اجتحاد دے چی دا آغا مقرر زین پسی موڑی او دقا مسئلہ رتا بیانی وَكَذَا وُضُوءُ أَبِي هُرَيْرَةَ كَانَ قَدْ فَازَتْ بِهِ الْعَضُدَانِ وَالسَّاقَانِ ام دقشان هو دس دا ابو هريره ويوليدو بدا مطو وپندو تبرسيدو دا ابو هريره ديلان او دس با وبب ووليدي لاري مطو تبرسيدي او پندو تبربو رسيدي زنگنانو پوري ببينسي یو حدیث کی دام دی چی یو کس در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تپوسی یا رسول اللہ قیامت پورا دوم را گنی تب دا اخبر امتیان پیجنی یو پیجنم بے چی کردی یو سڑی سر اسونی طول یو رنکی خوباز پک آغی چی دا غوی پا تندو کی سپینوالی او پا دی سلور اندامون اخبو کی سپینوالی لاندی دا پک وجود اخکاری کنو یا اخکاری زمان امتیان ممدقشان اخکاری دا او دست دلاز دیتا غر روی غر روی سپینوال پی تندی کی پی لسونو کی خپو پی ابتدا کی دیتا غر روی نو دا بحره رضی اللہ طریقه وزداده نو امام القیم وی وسیواه انکر ذا علیه قائلا مساق موضع حلیت الانسانی دا بحره رضی اللہ علیه وچی وی کم صحاب کرام وغوی انکار کرو پا بحره رضی اللہ باندی چی دا کار دی؟ دا کردوی غلط وجه سدا وی ند پندی زید خائست انسان اس پندی تا خو اسپینوال خو برا نرسی بیاو خائست نشو کنا انچی برا پوری زیورات ورسی خائست دا بخیستخ کری نبخ کری ماذاک الا موضع الكعبین والزن والزندین للساقان والعضدانی ندے دا زیوراتو زی مگر گٹھائی دی خپو دا گٹھائی دا غزی پوری دے او ملون دی دا او ندی پندی او مٹھی پندی او مٹھی داوی دا زیوراتو زی ندی خدا اجتحاد دے دا چا دا ابو حریر رضی اللہ عنہ کل چا ابو حریر رضی اللہ عنہ دا روایت ہوئی نو باقی کی بیدادی من استطاع منکم ان یطیل غررته فلیفعل کب تاسو کی سوک دا خپل خائص دیر ولیشی نو سی دیگی دیر دیگی مسئلہ اس دادی چی دا خبر دا پیغمبر دا که دا خبر دا ابو حریرہ دا نو دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ چی کم راوی دا حدیث نقل کرده نعیم اگر پا شک کی دے او دا شانوی وی پتہ نیشی چی دا ابو حریرہ خپل قول لے او کدا دا پیغمبر دے خو تحقیقی قول داری چی دا ابو حریر رضی اللہ عنہ خپل قول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ ندی دیتا ہوئی پا حدیث کی ادراج ادراج یعنی بارنی الفاظ پا کی ننوتی دی نبی سوئی ولذاک اہل الفقه مختلفون فی هذا وفیه عندهم قولانی دا دی وجی نفقہو اختلاف کردے پا دی مسئلہ کی نو ادوا قوال ہے جی یو قول خود دقی دے کم چی دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ چی جائز دی دا او دس برم رسولش او دویم قول دارے چی نیشی رسولے والراجح الاقوى انتہا اوضوئنا للمرفقین کذالک الكعبانی راجح او قوی قول خدا دے چی زمنگا او دس ختمی گی سنگلو بوری او اخبو دا گیتو بوری هذا الذي قد حده الرحمن في القرآن لا تعدل عن القرآن وإذا أخو آغا حد رحمن ذات بقرآن كي خوله قرآن نوي مخي ما أولا ذا وقرآن كي الله سبحانه وتعالى خبر ذكر كي أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق سنگلو بوری نوی رحمان ذات دا حد خولے بس پدغی باندی با اکتفاو کو وحفظ حدود الرب لا تتعداها وحفظ حدود الرب لا تتعداها وکذاک لا تجنح الى النقصان اقبل رب دا حدود خیال ویساتا مد اغینا اخو اولا امتی کمیگا
وانظر إلى فعل الرسول تجده قد أبدى المراد وجاء بالتبيان. أو قرر ده پیغمبر فعلت پیغمبر مو خبر خوازيها كليد ورسول صلى الله عليه وسلم نيني ثابت چاقه چه تسنگلو نبرا مطي چره ده انزلی یا پنده يوسرم برا انزلی ده رسول صلى الله عليه وسلم نا ندي ثابت. ومن استطاع يطيل غرته فموقوف على الرمي هو الفوقاني. او سوكشي خبل سبينواله وكدول غاري اوغد ديكي نو يدغ روايه موقوف تي باغ راوي باندي چي براني دي براني سوكتي ابو هريره رضي الله عنه كان الرسول صلى الله عليه وسلم غدي هذا موقوف تي دا خبر دا غشو. فابو هريره قال ذا من كيسه فغدا يميزه أولو العرفان. و ابو هريره رضي الله عنه دا خبر دا خبل بطوي نا كده دا يعني دا خبر دا غي اجتهاد دي دا زان نا كده خوي پوه والا خبر جدا کرا پوه والا سوب دي علماء دي نو علماء فرق را وستو چنا دا خبر دا پیغمبر نا دا خبر دا چا دا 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 ابو هريره رضي الله عنه خبل خبر دا گورا دا ابو هريره رضي الله عنه خبر نچلی چکل آغا بے دلیل ہے نظام استاد مولی سب خبر بسو چلی گی چکل بے دلیل نہیں. وَنُعَيْمٌ الرَّاوِي لَهُ قَدْ شَكَّ فِي رَفْعِ الْحَدِيثِ كَذَا رَوَ الشَّيْبَانِ. نعیم راوی چکم دے نعیم المجمر دا ابو حریران دا حدیث نقل کرد ویاغم پا شک کی دے چی دا خبر دا ابو حریران دا وکا خبر دا چا دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا او ابا مسند دا امام احمد بن حنبل کی خوازیہ رغلی جاغ بشک کی دے. وَإِطَالَةُ الْغُرَّاتِ لَيْسَ بِمُمْكِنٍ أَبَدًا وَذَا فِي غَايَةِ التِّبِيَانِ. او قدوالے دا سپنوالے وی سپنوالے دا مخ دا ممکن ندے وی دا خبر خوازیہ زکا اس مخ سپن دے نو کتا دا خبر بربوت لنو سپنوالے ستا وڑے دو ویختو تو وارد دا خائش شو او خائش نشو دا خوی خوازی خبره نو دی دلاسا صحیح خبره دا شو و راجح قول دا شو چی کم حد چی شریعت یا خوده دا غی نبا دا غی نبا ناوڑی هم دق زی نبا سپینی پلقیگی با او پا دی بندی با کالی او خائش بای دا جنتیانو اللہ دی منگ تنسیب کی دا غی نباد امام ابن القیم رحم اللہ فصل راولی دا دی روگت فصل لی سوي فصل في صفة عرائس الجنة وحسنهن وجمالهن ولذة وصالهن ومهورهن. بدي فصل كي دا جنت تهور بيان چغن وياني دي دا جنت يانو دا غوي خيس دا غوي سر يوزي كيدا او دا غي خون او دوي سر چي ملاويگي نو مهر بكم يووركي اغا مهر سره دي امام ابن القيم رحمه الله سر كم علم وناشنا انسان تير شويت والله دوسر زمان ملاقات پا دغا جنت كيو كي چاقه دا تذكيرا كي دا دي فصل پاولا كي دا دومر ناشنا خبری کري دي چي زرط شرطيان داوهم چي دير علماء پي منبوئيك عوام خلا پريد علماء پي منبوئيك اواب اوريتا دي تا وكي دا يا من يطوف بكعبة الحسن التي حفت بذاك الحجر والأركان. تاتوا يا موي أغسوك چه گرزي ده كعبه ده حسن تاويه ده سنة ده كعبه ده حسن أغ كعبه چه را گير شوه ده وحطيم سرا أغ ديوال چه ده والأركان وبنيادون دي استاذ صمت ودين مراد سره تسمو دي بوانا شوي عمره چه كي تسمو دي بوانا شوي بختو كي من ترجمه مكرا يا من يطوف بكعبة الحسن التي حفت بذاك الحجر والأركان. وي تاتا ما چه تدى كابينة تاويه دا غير حسن او كابينة چاپي رسلي حطيم دي حجر دي أركان دي بنيادون اي زبط مختصر خبروكم بديبان علماء خبويجي او طلبة العلم بديبان خبويجي.
لغت په علم کې دو ټکي استعمالیږي، یو ته ویل کېږي استعاره او دویم ته ویل کېږي توریه. توریه او څه استعاره. استعاره دې ته وایي چې یو شی د بل شي په شان کې د سوجي د لاسه، دغې تفصیل به ته کوم. او توریه دې ته وایي چې یو ټکی ذکر کی ستا په ذهن کې نږدې معنی راځي خو د هغه مراد بله معنی ده. نو زموږ په ذهن کې ګوره دغه کعبه راله، خو تاسو به حیران شئ چې د مطلب څه دی. دې ته څه وایي؟ توریه. دا په لغت د عربۍ کې ځان له علم دی، علم د بلاغت. بیا د استعارې اقسام دي، مصرحه او ترشیحیه او تخیلیه. ځان له اوږده قصه ده چې زموږ د دماغ خرابه یې ولي وو. ما د خپل ځاني په دې سبقونو کې دا سبق بلاغت ته یو د علم د شاعرۍ او د شعر او شاعرۍ ده. دې به څنګه ولو سه؟ ځکه چې یو انسان یو طرف ته ذهني سوچ د هغې سره محبت ډېری شعر او شاعرۍ او دا قسمه خبرې چې دې ته سوچ هغه پکې تکړی. چا دغه طرف ته سوچ نه وي نو هغه تنګیږي چې د دې څه وایي. چا چې دغه طرف ته سوچ وي هغه له د علم د جوري مسلې په دې کې هغه تنګیږي. سرسري ورته معلوم وي خو دغه مسلو کې هغه بیا تنګیږي. نو دا یو ناشنا علم دی. او که چېرته الله سبحانه وتعالی توفیق راکړو نو تاسو به انشاءالله یو ورځ په دې باندې تفصیلا پوه کړو. او الله دې اوږد ژوند راکړي ما له د اسلام د خدمت لپاره. ښه، اوس چې سړی چې دې څه مطلب دی په دې هم پوه کړه. يا من يطوف بكعبة الحسن التي حفت بذاك الحجر والأركان. بديك استعارم ده أو بديك توريم ده أغدي سي كعبة كالأول شيء ننجدي معنى كما هو ده كعبة ده كنا. إمام ابن القيم رحمه الله بلا معنى مراد ده خيستة مخ. خيستة مخ يطوف الطواف شي ولا شي نجدي معنا كما هو ده تاويد الكعبين كان دلت جي الطواف وي يعني غرزيد بخايس بشي غرزيد بس بشي بخايس بشي يعني اكثر خلق د الدنيا ويغوي غرزي بخايس بشي ان ختي باغي بشي طواف متو ان ختي باغي بشي. حفت بذاك الحجر والاركان خا را ګیر شوی د کعبه اوس کې په حطیم کې حجر کې او ارکانو کې. وی مطلب دا دی چې دا انسان خو په خایس پسې ګرځي خو د حجر نه مراد دلته څه دی معنی بعیدې دا ده چې هغې ته رسېدې نه شي چپ چاپېره د دیوالونه یي. هر ښایسته مخ چې ته وینې ته رسېدې شي یعنې چپ چاپېره دیوالونه یي تو ته ورنږدې شي چې څوک دته څه وایي. بيوي أركان دي أركان مراد والله عالم كديش أركان دي إسلامي يعني إسلامهم تانا بريد آغا تربتا. أباز ويو عبد الرحمن شاعر ويلي چه خيستا مختبه كتوكي گناه نشي چه بزرقی دي سعيب سعيب ني رحمانا گور را گور بيو أهم شيء داري چه بزرقی دي عيب ني دا باطل خبره کمزوري خبره به دلیل به سند خبره. مؤمن به سترګو حفاظت کی به چا رد کړی دی نو بیا بل یو شاعر دغه بیا دفاع کړی دی وایي نظر نظر د رحمان او نظر ستا چر یاد دی ستا نظر رحمان ستا نظر جدا دی او د رحمان نظر جدا و څه بیا ولا پرتوک جوړ کړی خپې ولا اوبو ته کړي. نو اوس موږ ته څه پته لګي چې خو عامه خبره کړې ده ښایسته مخته په کتو کې ګناه نشته چې په زړه کې دې صاحب نه رحمانه دا ته ولا اوس پی اوبو ته کې سړی په قبر کې پروت ده ته وایي د هغې نظر جدا استاد جدا دی د هغې مراد بل څوک ده ته بل څوک دی. خایس هر انسان هر خایس ته خو نشي رسېدی که نه. نو په دې کې وایي ای هغه انسانه چې ګرځې په خایس پسې. خایس نه دلته تعبیر وکړو څه کعبه یو ښایسته مخ دی گول غن او ته په هغې پسې ګرځې د طواف شو زی راځي پسې خو د هغې نه چپ چاپېره څه دي دیوالونه دي.
حجر دي أركان دي. ويظل يسعى دائما حول الصفا ومحسر مسعى أولى العلمان. شروشي تيوي من شمن دي وهي تابير دي صفانا محسر زيد السعيد دي ناغد ونخي وي صفاس كم جدو لكي من دي خلق كم جدو صفا مرواكي من دي وي داخو اغا نجدي معنی دا اغا دی مراد بلا لی صفا چی کلمنگوی صفا دا غنڈی کن دا اغا مطلب دا صفا یعنی پا صفا مین پسی گرزی چی دا خیستا مخبا پا ما بندی سشی مین بش اوزا بور سرم مین کنو پا خالیس مین پسی گرزی محسر زید سعید دا دی محسر دا خو علاقی نم دی دی وادی دی وی دلتا دے مندی ہوئی دلتا تی مورد آغا وادی نہیں دا گو رہے کما حدیثونو کم تذکر رہا گئے محسر وی مند وی خدا زید مندی محسر یعنی افسوس کون کے دے اگا حسن و تمیلاوی گئے نکن نو مطلب دا شو چلے صفان مراد پاک امینا صفان مراد سشو پاک امینا او دا محسر نا مطلب سشو افسوس کون کے نو ایده پا پاک امینه بسی گرزی خونه ملاوی و تا پاک امینه نو بیا پسی که ونخلی افسوسونه که ونخلی ویروم قربان الوصال علامینا والخیف يحجبو عن القربان اراده که ایده دی چه دخپل قربانی سر یوزشی پا مینا که خو پا منز که مسجد خیف رازی اغیر منا که ایده قربانی نا دیسی دا کنی دا حجم کرے کنی دیسی ہی کنی حجی سخ شوقی چیزی دا مزدلیفین الارش ہما او سو کم قربانی کم خود دے چکل ووڑی مینا تنو مسجد خیف راش نو دے خیف خیف دا دو دا قربانی بمنز کسی شی دیوالش سو پوری چی دے دا دینا اوڑ ادلے نی قربانی کولیش نیشی کولی نو دیدی امام نقیم نے تب اس کو جیدی دی سمات لبتی موہ دغیز دی ذہن لار دی ناشنا ذہن اللہ دغی انسان لور کرا دا خوش ظاہر معنی دا لری معنی دا دا وی یروم قربان الوصال علامینا وی دی غواری خپل محبوب تنیج دی که دل قربان یعنی زن قربانی الوصال وصال تا کئی ذکر اور نجدے کی دل دی خپل محبوب تا علامینا منا خود اگر منا دا کنا کما چی معروف دا حجیان نا دلتا منا نا مرد امیدونا دیر امیدونا دی چی نجدے بشی چا تا خپل محبوب تا مسجد خیف راگے منسکی ہوئے مسجد خیف دے منا کڑے دے دا دقا قربانی نا مطلب سے دے مسجد خیف دے خیف اشارل تے یرا دا ویدہ اللہ نے یری منا کڑے دے زکا خوانی شد لے یعنی زین قربانو خوب پسیشی منا شد قربانینا دا اللہ دے یری نا اللہ اکبر فلذا تراہ محرما ابدا ومو ضیو حلیه منو فلیس بدانی وی تبینی دے امیشہ محرم دے حرام پا حالات کی او دا زید حلالی دوم دا نیجدے ندے چی دے دا حرام کولاو کی حجی پسکی احرام کی دے حرام نخواسی نیشی ہوتے کن او زید حلالی دو چی دے حرام نوزی داو تم نیجدے ندے دا خوی نیجدے معنی شو خود دلتا لری معنی دا دا قربانی خوی نده کردی نوزان ده احرام نویشتیش نیسی ویشتی نو دس مطلب ده مطلبی داده چه هر کل پا دنیا کی ده انسان پا حسن پسی گرزی خو حسن ترسیدل منه دی ده وی احرام کی ده حسن ترسیده سی دی منه دی هر حسن تغتنیش رسیده او دیتا ده رسیدو زی جنت ته وغلی لری دی ده حسن تا ده رسیدو زی کمی ہو ده جنت ته دا دقا حسن دا حلالی دوزی جنت تی او غلری دی او غیت رسید گران دی اللہ بی توفیق اللہ
وكرمه ان الله رحمك توفيق لدرك بيبرت لا سفر ساسانش ديك نور تفسير اشتي غير لازم تاسو بمختصر بوشي يبغي التمتع مفردا عن حبه متجردا يبغي شفيع قراني غالتي حاجة تمتوكي كم حاجوكي حاجة تمتو ده إفراد بحالات كي دخبل محبوب سره إخلاص بكي دنا شفيع قراني أو سفارش ده قران قران حاجة إشارة ده أو شفيع نمرات ساروي ده قرباني تي ده لالوليكي بحاجة قرانك مطلب دلتا دا شو دا بتا مختصر ذكركو چه تاسو بورسي حج التمتو فايك فايدة غسته كي حجي فايدة غلي سيش فايدة غلي احرام كولاوكي ومروكي بيا احرام كولاوكي بيا دا حج بورس بيا احرامو چه نو فايدة واغستا تمتو فايدة واغستا كنو افراد اغا حج تاو چه سرب سي حج بس يوازي حج إفراد يوازي يوازي تكي تبقى خيال كوي شفيع قرباني وقران حج قران حج ومربك سي يوزي حاصلة معنى داشو ويكوشش كي دا إنسان چي دخبل محبوبي نفايدة واخلي حج تمتو كي كان فائدة واخلي پسنگ حال کی وی دے افراد پا حالات کی جزان لہو سے یوازی ہے کہ اس لئے دے جنی سر ملاقات کور والی دے بھی مہینی نو سوی جلے جنی سر وی یوازی وی او بیا دا دیزی کی جلے شفی وی لے دا خو قربانی تے مراد دا خلالت تے مراد چی سوک سفارشی پیدا شوی قرانی او دے سفارشی دا سڑے یوزے کڑے وی دا جنی سر سفارشی کڑے وی جرو دا خسلے دے پتا مہین دے تو سلام مینا کوا تاسو پوی کنه بوی بی ها وزیه دی که بی نرسی دینا با انشاءاللہ زیاد وزاحتو کو خبیدی تو وکیل فیضل بالجمرات یرمی قلبه هذی مناسکو بکل زمان